پښتون ناول به داسې چلو کی چې دا چوټو بریکټ په حل کې د دې پاور ماینس ون دی د دې پاور پلس کول لپاره به داسې چلو کی چې دا به ون اوور ون ماینس این ولیکي نو پاور بای اټومیټک ون شي ون پاور لیکلو بیا ضرورت نه وي اوس په داسې چلو کی چې دلته کې ایک لاندې ون شته خپل پځي د دې ایک لاندې دا ون دی دا به دلته ولیکي او د ون ماینس این او د ون به الیسیم واخلي نو ون ماینس این به راشي اوس په ون نظر به ورکړي ون ماینس این سره او هغه ون ماینس این به دې ون سره ملټیپلای کړي نو ون ماینس این به راشي دا ماینس په خپل پځي ولګي ون ماینس این له به ون سره ملټیپلای کړي نو به دا راشي او هغه ون به بیا والي او دې سره ملټیپلای کړي نو دا به راشي او د دې دا پاور به خپل پځي دلته ولګي او دا پاور به مخ خپل پځي ولګي اوس دا پلس این ون دی دا ماینس ون دی دا دواړه به یو بل سره کینسل شي دلته ماینس این اوور ون ماینس این راشي ماینس این اوور ون ماینس این هول پاور ماینس ون د دې هم پاتې دی او دا هم دی خپل پځي دی اوس دا پاور ختمول لپاره ماینس ون پاور دا چلبو کې چې دا به الټه کي لاندنۍ به له پاسه کي له پاسنۍ به لاندې کي نو د دې پاور به ماینس نه پلس شي او پلس ون پاور لیکلو ضرورت نه وي دا مونږ داسې چلو کو چې ون اوور این که او دې سره چې کوم دا ماینس و دا دې ماینس سره ملټیپلای شو چې ملټیپلای شو دا ماینس ختم دلته کې دا نه پلس جوړ شو صحیح ده اوس به داسې چلو کې چې د دې او د دې به حل راوباسي دې حل دا چې د دې ون لاندې دا ون به ځان نه ولګي دلته یومه ون منې ډیوایډ کولو سره فرق نه راځي ون اور د این به الیسیم والي این به راشي این چې راغې اوس په داسې چلو کې چې دې ون لو ملټیپلای کړي چې این ترې راشي څه سره ملټیپلای کړي این سره این به اوس ون سره ملټیپلای کړي نو این به راشي پلس دې این له به ون سره ملټیپلای کړي او ون به دې سره ملټیپلای کړي ون ماینس این ضربې ون نو ون ماینس این به خپل پځي راشي دا پلس این دا ماینس این به یو بل سره ختم شي سمپل ون اوور این به پاتې شي ون اوور این هول پاور ماینس ون دا غټ بریکټ باندې چې کوم پاور هغه خپل پځي را روان دی دا پاور پلس کول لپاره به چلو کې چې دا به الټه کړي لپاس نه به لاندې راولي او لاندې نه به لپاسه بوزي نو پاور به پلس شي پلس ون لیکلو ضرورت نشته او این چې دی دا به په ون منډیوایډ کې دی نو بیا هم این راځي دغه سوال